compañera se baja. اوه دي موټر سره مار شوی دی خاص ته غوړم موټر ته غوړې خاص ته غوړې اوبل ته غوړا دی بازار کې کمزګي واره شوی دی دا ځای به کومل دی نه دا خو تر پهونه راغلي کنه او دا خو تر پهونه راغلي خو دا ته نه ته خو ته یو په شوی دی نه کوم غوځي کې ولاړ و ورته وای ماشا بخاطر سر نه ها نه غای نه ګلو او موي فقط ياك دريت اللي قال ما ادري لو خمس شهر ما جاء كان خلاص كان دريت اللي خمس شهر ليه درجة هاي ناجي بورس أي بشيء؟ لا ما غادي. وين أنا بقدر استاد غازی دیر حالا مکانه بیتاد تم موبیل لوالا هيجي ما انا غيب هيجي شي شو خيار دي خاص و كرسي دي خلق دي غادي غادي خاص تعمل سنين بس فودي اجازه خواست خلیفه آقای اجازه است ببینه اوکی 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 الله أكبر ديكاس مويو ديك نه مخه ديك هيشبي موي درسس خلي بس لامبارو برو دو لامبارو ها channel as youtube channel as facebook pe ha ha sai sta mission ekam glow chho yak moi bhi dokto mare aaj chhod Man, I used to cycle, na? I used to cycle, so...
کلان شاید اون رو پیدا کنه خرخره کنه دوباره رفت یا گاوی دیگه هم میشه مستو خیره مذاق میکنم یک ویدیو میگی از خیرات خور بده ویدیو خیرات خور رو بگی قبل بن معروف من هی از منکر میبری مایه های خوبی شده رو نمیدم بهترین مایه خلیفه زبی Thank you.
Папа не здесь.